سلامونه، وخت مو پخیر. په افغانستان کې د کور دننه د بېځایه شوو کچه اوس 15 میلیونو ته رسیږي او په همدې شکل په لکهاو خلک په دې لټه کې دي چې څنګه د هیواد نه بهر ووځي یا بهر دي اصلي هدف ته رسیدلي یا په دوهم هیواد کې په تمه پاتې دي تر څو یې کارونه ترسره شي. کیدای شي د دې ډلو بېځایه شوو نه ځینو ته ژور خفګان یوازې د همدې امله پیدا شوی چې د یو ځای نه بل ځای ته لاړ دي. دې ته په انګریزي ژبه اجسټمنټ ډسارډر وایي. مثلا که تاسو یوه وظیفه لرئ او دا وظیفه له لاسه ورکوئ، یوه نوې وظیفه پیل کوئ، تر څو چې هغې نوې وظیفې سره عادت کیږئ کیدای شي ژور خفګان سره مخامخ شئ. همدې ته اجسټمنټ ډسارډر وایي. نو په اوسني حالت کې چې مونږ په ځانګړي ډول افغانان په لویه کچه باندې دوی خپل ځایونه پریښي دي او نورو ځایونو ته د مجبوریتونو له امله لاړ دي، کیدای شي د اجسټمنټ ډپریسیو ډسارډر سره مخامخي یا د هغه ژور خفګان سره چې هغه د ځایونو د بدلیدو له امله رامنځته کیږي. هغه که وظیفې کې بدلون یا هغه که د یوې سیمې نه بل سیمې ته تګ وسي. نو د ډاکټر صاحبانو نه هیله ده چې د دوی درملنه د اجسټمنټ ډپریسیو ډسارډر په اساس وکړي. دا پوښتنه باید اوس تاسو وکړئ په خپلې تاریخچې کې چې آیا په دې وروستیو کې خو به بېځایه شوي نه یاست یا په دې وروستیو کې خو به مو وظیفه له لاسه نه یې ورکړي یا له یو زاړه ځای نه چې تاسو ورسره عادت وئ یو نوي ځای ته خو به نه یې لاړ. ځکه که چیرته دوی دا بدلون ترسره کړی نو دوی د اجسټمنټ ډسارډر سره مخامخ دي. نه باید د نورو ژورو خفګانو له ډلې دوی ته درملنه وشي. ځکه موږ جنرالایزډ ډپریسیو ډسارډر لرو، موږ سبسټن اند میډیکیشن ابیوز ډپریسیو ډسارډر لرو، موږ پریمنسټرل ډپریسیو ډسارډر لرو، موږ ډسفوریک ډپریسیو ډسارډر لرو. نو که چیرته تاسو د یو ژور خفګان درملنه په بل وکړئ او د بل په بل د دې په ځای چې مریض مو ښه شي هغه ته نور هم جدي مشکلات پیښیدای شي. نو دې مسئلې ته باید جدا ډاکټر صاحبان متوجه اوسي او په ټوله کې تاسو هم باید په دې پوه شئ چې که چیرته په دې وروستیو کې تاسو نوې وظیفه شروع کړي یا یو نوي کور ته لاړئ او د هغې نه وروسته تاسو ته ژور خفګان پیدا شوی اوسي نو دې ته اجسټمنټ ډپریسیو ډسارډر وایي او دا معمولا د یوې میاشتې نه تر 3 میاشتو پورې دوام کوي تر څو تاسو د دې نوي ځای سره او د دې نوي شرایطو سره عادت شئ. بیا دا ډپریسیو ډسارډر په خپله ورکېدای شي. مګر بهتره خبره دا ده چې د عقلي و عصبي ډاکټر سره کښېنئ، په دې اړه مشوره وکړئ. که چیرته ضرورت وي هغوی تاسو ته تراپیانې درکوي، ټالک تراپي یعنې د خبرو له لارې کیدای شي دا ستونزه حل کړي، ډرګ تراپي یا هم د درملو له لارې. اما درمل یو ښه آپشن نه دی بلکې بهتره لار همدا ده چې د خبرو له لارې مو دا ژور خفګان له منځه یوسئ. مننه.